د غزل مطلارز دا د زنځیرونو او بنګړو شړنګا به بیا هم راځي د زنځیرونو او بنګړو شړنګا به بیا هم راځي یا لیونۍ دا لیونۍ هوا به بیا هم راځي او په دغه سترګو کې به بیا محبتونه خاندي په دغه سترګو کې به بیا محبتونه خاندي دې څراغونو کې د مړه رڼا به بیا هم راځي او چې د سرونو فصل بیا په پخېدو رارسي چې د سرونو فصل بیا په پخېدو رارسي دا د سرونو اموخته بلا به بیا هم راځي مننه چې د سرونو فصل بیا په پخېدو رارسي چې د سرونو فصل بیا په پخېدو رارسي دا د سرونو اموخته بلا به بیا هم راځي او په دې بازار کې خو بلا محبتونه خرڅ شو په دې بازار کې خو بلا محبتونه خرڅ شو پیسې په جیب کې ګرځوا سودا به بیا هم راځي مننه په دې بازار کې خو بلا محبتونه خرڅ شو پیسې په جیب کې ګرځوا سودا به بیا هم راځي او دا ستا د زلفو په رنګ توره شپه به هم تېره شي دا ستا د زلفو په رنګ توره شپه به هم تېره شي دا ستا د مخ په رنګ سپین سبا به بیا هم راځي او ستا د وصال لیونیاره د سر ډار نه لري ستا د وصال لیونیاره د سر ډار نه لري په دې خونخوارو لارو یک تنها به بیا هم راځي د زنځیرونو او بنګړو شلنګا به بیا هم راځي یا لیونۍ دا لیونۍ هوا به بیا هم راځي ډېره مننه بسم الله الرحمن الرحیم د غزل مطلب ده چې خرڅیږي هر یو څیز خرڅیږي هر یو څیز د سرمایې بازار ته یوسه خرڅیږي هر یو څیز د سرمایې بازار ته یوسه ایمان او عقیدې او نظریې بازار ته یوسه او قربان دې له غیرته د چا خوښه د لال راشه قربان دې له غیرته د چا خوښه د لال راشه بنګړي له بازار راوړه نو پټې بازار ته یوسه او وجود اخلي ضمیر اخلي که فکر ملاویږي وجود اخلي ضمیر اخلي که فکر ملاویږي خو دومره د له ځان سره پیسې بازار ته یوسه او ورځه سسته بازار دی لګېدلی د مجبورو ورځه سسته بازار دی لګېدلی د مجبورو دغې ته د صحرا دغه ګردې بازار ته یوسه او چاپېره مداریان خرڅوي خپلې افواګانې چاپېره مداریان خرڅوي خپلې افواګانې شازله ته دې هم باغي نارې بازار ته یوسه مهرباني نور هر څه محترم را باندې لګي او دا هلک دکان ته مه راولې خدایه د هندوي زوی مرهم را باندې لګي د غزل مومند صاحب په دې شعرونو امتیاز احمد تنخوا صاحب ته خواست دی چې راشي او تاسو سره خپل کلام شریک کړي هغه امتیاز احمد تنخوا صاحب چې ژونده لږ ایثار شه الله ځواني مې ده ژونده لږ ایثار شه الله ځواني مې ده صبر شه قلار شه الله ځواني مې ده او ای غمه بس لاړ شه که نه ښه که نه ای غمه بس لاړ شه که نه ښه که نه یار شه که نه یار شه الله ځواني مې ده مطلب ده چې زه هره ګناه اخلمه ګویانې ماسکره زه هره ګناه اخلمه ګویانې ماسکره ما وسپړه د خپو ناویزانې ماسکره او شعر دی ای ما سره په جب کې افغانۍ وي او لونګو ای ما سره په جب کې افغانۍ وي او لونګو ته وګوره په کم کې اس کې چالانې ماسکره او شعر دی چې نه نه زما د چا سره هیڅ قسم بدي نشته نه نه زما د چا سره هیڅ قسم بدي نشته قاتل یې خو په تا باندې تاوان یې ماسکره او شعر دی چې مثال ومنده دې ډالۍ چې زما خو بس همدغه مختصر پېژانګلو ده زما خو بس همدغه مختصر پېژانګلو ده افغان یما افغان یما افغان یما اسکره ډېره مننه
او شعر دی چې زما په کور کې څه دي په بارودو دی ټول سوي زما په کور کې څه دي په بارودو دی ټول سوي تالا یما ویران یما اسکره او شعر دی چې هم ستا د توپ شور مې دی تر اوسه په مغزو کې هم ستا د توپ شور مې دی تر اوسه په مغزو کې لا اوس هم ستا د لاسه سرګردان یما اسکره ډېره مننه او مختار زده چې ما ټول عمر تنها د تشدد مخه نیولې ما ټول عمر تنها د تشدد مخه نیولې قائل د فلسفې د باچاهانو معسکر ډېره مننه